بسه او مراغ دي او راح چا خودي دي نه پلار کي نا چم نيم لي او ما چې درته سيادت کړې دي هغه دي راولل او ته چې سيادت کړې دي هغه مي راولل ها ها يري جما الله پاک په خير کي را کړاله دادي دي کړسې دادي غټ کار وکړه چې را پیسې او کالي دي راوړو داسې چلې کنا چې ما سره مسونو دی خو به مخکې کول سه الله پاک په خیر کې ته راځه راځه ما پسې بابا من دیر بستا خاطر کو دیر زیاد بستا خاطر کو و قسم به خدا گرا چنور بستا خاطر ابن کو دادا ماوینو دادا ماوینو چی دا موبیل تر خورد دیر بور کوا بور کوا نا موبیل خدا زبا برنا بچی بچی زد افر قسمت بس خبرو ما چی زمالی پا داسی کار کئی او زمال پا لمن بند با تور داغ لگی دور تک لگی بابا قسم میرے باغی ربی باغی چدر بڑھ رہا پریس بکی کی جب دے ہو خاکم جب دے بچی تمہ کم تر بو گرہ رہا رہا خدا بابا خواد پی خواد ہے تا پتا کھڑے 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 دا مانے کم تارا پٹک کڑے دا دا پا کم تارا مانچا کھڑے کھڑے دا لان ایک بختو ہم پا دیرو جاکے سو کم تارا جرگان دا کھڑے چدا تاسو دا شرمولی دی او دا ورس نه تاسو جګړه کوي یار او سپیتور ودې په نار نیولې دې جګړه کې یا کو کې مشران نه شي نه غره دښمنه دې جوړه دې وړو دا جګړه په سم باندې جوړې کې یا دا وړو دا لاسا او یا دا خزو دا لاسا دې دې معمولی معمولی خبر نه تاسو پته لګي ستاسو دا لاسا دا مونږ دا خبره خبره بیا په نیا د پاسه یو خو نه ده کنه سلام علیکم علیکم سلام او درې ګاله کا یو خو راشه یو خو راشه سرشي خیر شه دا زنانه سره یاره جی مونږه خزه خاوند جی او دا کوم ځای د دې برکلی یو او کوم ځای نه رالی دې خاطر یو لګه هسپتال ته او وس چرته دی کورته ځو جی او دا لاس دی ولی دا خو ښه دی دې د پر هسپتال ته تلو ها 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 زه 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 زنانه سره ځه شیرو دا ته پیجنې یا دا هم ته چې خزه خاوند نه کاډل دا خبرې غبرو غبرو خبرې وي نه سړی بوډا دی دا جنې خوري رمزیدار جنې را هاو کنه نو زمان ته سب مو شک کون تراغه کی دې شته جنې ته ټول بیا ورته بس نه تنه ته جوړ شو بس من دا چې چلې کرا دا زه را تړېر خزې ښکاری ته دلته کینا او زه د ګاډي بندوبست کوم پولیس هم په لار کې راغلل پته م نه لګي او باد باران هم پته نه لګي ورځ ګڼ ګوړ هم راغلل ته دلته کینا او زه داسې کې روغې چې بندوبست هم کوم او د ګاډي بندوبست هم کوم زه در راځم بس کینا په دې ځای نه چرته نه خوځي چرته م نه ځم زه راځم ته دې دغلته کینا او ما چې سغستل هغه راته میلو شو باقي زه به درنه چرته ځان یو سور ودو لغیب کړم موبیل راکړه موبیل راکړه چې بچه کې خانته رګ وکړم شیرو دا جینې څه کوي دیغ مونږ ته ووایي که نه دې سړي چې زما بره کلي کې کور دی او دا جینې د کندې غاړې ته پرېښود او دې ته لاړ دا کیسه خو ما ته څه بدله کړه تا ته مه وایي دروغ وایي دروغ د دې په خوله بېدپانګې دا جینې چې ته راته ښتولې ده ولې بچی د موبیل لکه شانتی او سلوکا ما هغه کوته بالا ما له کوته راوړلی ستاده ناسا ستاده ناسا خو دا غونډر سم شو زه ته مې موبایل مو ورکوا موبایل مو ورکوا نه مړه لا لا مې او سلوکا زغم ما کوه تور کې پالي موبایل دې زمانه بځی چا ته زمانه مو مرچا کې دې مرچا کې زمان درو زمان نو دا خو سي جان تور کې شي الو الو مرزکی خان مرزکی خان پایزت باندې به تور داغونه ګیرو زما خور نشته خور مې نشته تا
کالی پتر هم د کور وړ دي او پیسې هم وړي دي څه څه داسې کار وکړه دې کندې غاړې ته راشه دیده کې یو سړی او جینۍ دي خله بورخی ده سړی خو ته لاړه او جینۍ پرېښوده ته زر دنده ورسوه چې دا ستا خور خونه ده څه د کندو غاړه ده او په برخه کښې تغلې ده برخه کښې ده ته ته واپسې ده لږ دارې ته رډو د راولو بابا د کند غاړه ده مرتکی خان څوک ولیدل زما خیال دی غره نه چې مخکې ورکړو راځه شیرو خو ټوپک ورې لوړ کړه ښا چې رانه ونه چې د مخې کند زما خور کم دی که جان ولې شور مه کوه راځی را اوسه پورې خو خالق رانغې او مازیګر شو بابا دا وګوره کنه دا وګوره کنه زموږ د عزت جنازه کا څومره پاسان وي بابا ما معاف کا څومره پاسان وي ما معاف کا ونه ګونه ظالمې ته نه معاف کوونې بابا نانا ما مافکا نانا نانا مافکو نانا بچی بچی زه څه وکړم بیا به داسې نه کوم داسې ما مافکا نانا دا والا دا والا داسې کار وکړه چې زه ما کې خو غیرته پښتو نشته نانا ما نه لس پورته کړه دا زه نه پورته کړه ځکه چې زه به دې خلکو ته څنګه سترګې لګوم خور لا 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 بابا دا څوک بابا تر په غیر د خو درځه زما په وجو شو بابا درځه زما په وجو شو بابا ان لله و ان الیه راجعون بابا غوري یا الله یا الله دا ما سره کم دور مو شو خدایا یا الله یو طرف ته مې پلار ته ګل پشان لاړه او بل طرف ته مې خور لاړه شیرو دا نور اسم نه دي دا زموږ د غلط پرورش نتیجه ده چا چې خپلو بچو له دا موبایل یې اخیستي که نه پکار دي چې په هغې باندې نظرثاني وکړو اوس په دې باندې څوک شرمېږي مړم شو او پړم شو غریب مرچکي خانه څوک چې لور خور له موبایل ورکوي د خپل کوره په خپله باندې او دا د ناکامو عاشقانو انجام دي وګوره مال خالي ته یوړو او په ډاګ یې پرېښوده غریبه دغه دا خو نه پېږده جینکۍ نه دانې دي لږ شان توکه کښې په خوږې خبرو کښې د کور نه وباسي په ډاګ یې بیا پرې داسې کار کوم چې ون ون ټوټ ته کال کومه ون ون ټوټو ته چې ګاډې پکې یې د دنیا خلکه د دنیا خلکه خپلې لور خور له موبایل ورنکړې بلې خور لور له موبایل ورنکړې ګنې بیا به م دا انجامې دا انجامې بلکل دغه خبره صحیح ده